هیله لرم چې ټول به جوړ او روغ یاست او د ژوند شپې او ورځې به په خیر در باندې تیریږي. مازګر چې یم دنو تاسو به لیدلي چې یو ځل بیا ولاړو د زابل ولایت یو لوړې نقطې ته. نو دلته مازګری د چای مو راسره راوړی دي. زه یم زاید صاحب، د یو ګړی بکشي نو ډېره ښایسته عوام ده، لمر هم پر لوېدو ده، نو موږ هم ټوله ورځ خسته تېره کړې وه په کار کښې. نو د دا هوا څخه به یو څه خوند واخلو، شیدې مو راوړي دي هغه به هم وخورو. نو دا زما شاوخوا ته چې وینې ټول د زابل ولایت ښار ښکارېږي، نن هوا هم ډېره صفا ده. نو دا زابل ولایت شاوخوا ساحه به هم در باندې ووینو، چای به هم وخورو. نو تاسو دا بلاګ راسره تعقیب کړئ. ترموز راشواکه ما او سره ده ګیلاسان. زابل ولایت کې د بادام ګل ماڼۍ په نامه باندې یو ځای ده. دا ودونه هم پکښې کېږي، دا غونډې هم پکښې نیول کېږي. په تېر ولاګ کې مې در ښکاره کړی وو. دې خواته خو نو ښار ټوله تر لاندې ده. مازګر شی وخوري بیا ماښام ډوډۍ نه خوري. ساده شیدې صحیح دي، که دغه نه کنې په یاد مې وخوري. ما زاید صاحب خو مو ویلي چې خاص منظرې کوو او تاسو هم راسره ګرځو. نو ډېره مننه چې موږ زغمي. ښایسته ښایسته ګلګلاب دا ګوره انځر کرلی ده. ښار خو وینې چې تر لاندې ده. دا ده تقریبا ګوره راباندې ماښام. شامی زابل ولایت ووینې.